امینه صاحب زمنګ د علاقې اکثر خلک چې دا غو شهر امینه صاحب مونږ ته بالکل شاکل او مونږ ته مکسر د پیغورونه راکوي تاسو د خپل علاقې حق چې دا نه غواړي صرف سلپینو دغه ته خوشاله سیدې تصویرانو ته او په سوشل میډیا باندې شپه ورځې وکړې ده نو امینه صاحب زمنګ د خوند د درې پورې کم روډ د بازار پورې د بارا کې ساسه دغه ان شاء الله دا بکلو شي مخکنه جواب ته مخته مجتا استاد واه ها بسم الله الرحمن الرحیم د سیده جی د سکونه شي کې د چمنګ څو کیر کو یا د چا حق بل نور کو ساسو په سایت کو غالبا چې ملا سي دروټ شروع د دو دریم د بوس کی مونا تو و شو غالبا دو موس نور راغلی چې کوم ستاسو لاندې روډ دی د تلی سایډ نه خو کوشش کو خو بهر حال کړه تلی سایډ نه د روډ ونی شي اچھا کم ساس واغ التا کم نس دے روڈ ڈے گبو باقی منس کے چکم خراب روڈ ڈے گلا مخ کے حمد اللہ گلی وغیرہ لے گلے دے ان شاء اللہ العزیز تدی دا چکم را روان روڈ نے دے پس لبا کر روڈ را شی اللہ بہو کی لگا سے گزارا بتا سم کوئی اور امین صاحب استا خو ڈیرا مننا او بانڈا کی پرائمری اسکول نہ بالکل نہ سٹڈی رضیات آبادی دا بجلی یو شیم نہ شخو پرائمری اسکول انتہائی لازمی دے بانڈا زمنگ صاحب پرائم منسٹر بارڈر اسکول کی منگ ورکڑی تاسو ڈپارٹمنٹ لاٹ سے ڈپارٹمنٹ نے تاسو تپوس صحیح کہے چس تاسو اسکول منگا لے گلے رہی یہ زمنگ سے دو اسکولوں دو قسم اسکولز راضی یو زمنگ سے اے پی پروگرام کی راگل دی اور یو دی وزیر اعظم بارڈر اسکولس چاگا پا بارڈر ایریا بانی کی کم زینو کی چکرو نہ نس دی اور باقی منگا لے گلے تاسو ڈپارٹمنٹ نے داغا پتہ صحیح کرو ان شاء اللہ علیہ سب ہم جلد ڈر جلد ان شاء اللہ علیہ سب ہوشی باقی ان شاء اللہ آئندہ ہفتے وزیر اعظم چکم ځای کې څه واړه واړه غټ غټ کارونه هغې نه به څه کوو څه ته به صبر کوو زموږ بھرپور کوشش دا دی چې هر ځای له څه نه څه حصه ورکړو ډېره مننه شکریہ